تعریفو کتابونو کے حدیث و مشکات سے حکم راو سے نور سے آب راو سے حسین بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیل قدر صحابی دے او انسواری صحابی دے او دیر مشروع پا دیلے جدو با مزاح بیر کوئی صحابوں ملگرو سر بدو تو کے نکارے کوئی دیر قرآن مجید کاریو دیر اوزن کور کی لگیا ہو اور قرآن مجید تلاوہ کے کوئی دیکھے دے ہوئے ہوئے جدو ما پخوا کے زمانے و قصو اما ترلے او زمان دوئے و اما سرخوا کیو دو تشکب و موکارو یا حیالو میں تو بزدہ کہ ما با تلاوت قرآن مجید سوئے بقری شروع کو لا اس وقتی پور دا کے مخینے او حیاء میں شروع کا وادونے میں شروع کو لگا اس وادونے جس میں لگا سکتا نو ما با قرآن مجید تلاوت لگبال تو ما با بیر سینے دلا از زمان دوزوی کو سینہ با لکھتی کی و جسم نماز قرآن مجید تلاوت دو رو اپنو خطی کو دیتا دو دیو دیری جدا سو شروع ماوی زمان تلاوت سر دی اس دی خوب کرتا کل ساری و او تی مطابقات تی اتفاق نو ما با ایبنان پر بیا شروع کرنا و بیا پی کرتا کہ ماوی دی زمان پر دیوال پر دیوال پر دیوال پر دیوال خو تلاوت دی جانی دی دو نشت ساتا ہے ماوی زمان دی زوی کو سینہ با لکھتا اس پی آنش و جسم ما تلاوت بس پر اومی کا تل بارا اسمان تا جو زمون تو کورنا دا سی لکا دو باڑیو و دوڑیو پشان پشکل کی رس پتنگان و تل او انا با بارا تلیل و بارا بیا ما پا اسمان پی روکی لن داری ما نیلون حیران شو کچھ بار رو تو بیا ما منظر رو ما سہانا در باری رسالت کی دوار ریان رضا سردار محمود رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کے مانا عرش پیش تو دیا رضی اللہ کے گیا نظر آجی کو آگیا شوید تو سوئے بقری تلاوت میں کولو او دنا پفا مانی اس کرلے ہونا و اپنو وقتی پورتا کرولی پفا کنی او ماشون بچے یحیاء ارمالا نو دیا رینا آگا قرآن مجید تلاوت بس کو پوانا شو جدا سوئے پی پورتا کرلی ویچو سیدہ جی بھر کارلو کو تلاوت بنی جاری سا دیو ما وی رسول الله یې نو په دې خپل لوی دی کما ته پته ده چې تاسو دا شی وایي نو موږ ترا وځو یې ساته چې له بل دې شولې د ما وی بار مې هوا کې باندې وی وی دې رڼا غاني چې هغه بار پور ته خاتې مو چې درته مې بار خاتې نو اسمان کې بار خاتې فیرو کې بچې خو زما په نظر کې درکې مې راتي نو ورانه دې کول نو ما ته وی له سلام تو سلام محبوب فرمایې او سینې خبر ویل رڼا نو سو دې اصل دې کول تا ماوی نے رسول اللہ دیس چینا دے ماں خبر سے دس سفا پر آو ماں دے وے اسے نا بے گاستا دے سوے بکاری دے تلاوت پر دے آسمانی رو فرشتی رکھو دے شیو سبحان اللہ نو مخلوق کے خدا کی صرف انسان ہو جنات سے دیو دے بعد اسی دنے میں بھی نو دے اس پر اس طرح بانے ہم فرشتی ہی دے درورا ماں مخلوق کی رولانی لی دو رانورانی مخلوق چیتے ہیں دوران دے رانے کا پاتا د دې اصل خو د لاندې راتلو د دې ډېرې مستاینه او د هغې د بچکول لپاره د خپې پورته کړي چې اسینا زما د پښو لاندې را نوراني مخلوق را شي داسې د مخصوصو ده مامیا رسول الله نو چې دغه بایبلي ته څه وي ما ته وي چې دا تلاوت پس خو د هغې واپس لې هغه فرشتې نو دا د لور په شکل کې نوراني مخلوق د الله فرشتې او ملایکې کولی دي او اوسېده تلاوت دی بسو که چه تلاوت دی جاری ساتلو نستا کون دو پرشتو دو ملائکو دو اسمانون ندو را تکشو چه خلق و سهر و ملائکی گی دلیو دی سا خلق و سهر ملاقاتو نشیو او خلق و قدیلو چه در بیگا در حسین دی نمو دیر کورتا که ملائکی را غیب اغیب واپس دید تاکه جلسا اکمان دو چه خلق واپس دید دو را نورانی که داو دید نویا ساتای اللہ حسین دی نمو دیر دا منظر اوخو و دنون دا ایمان دی چکم حافظ و کاری دو قرآن مجید تلاوت تیم دک که منظر اللہ رو بریدد اما اون دک کشن جاری ساتی که ما تایمی جو کنی